نبوت لپاسے خپل زندگی ورکڑے سر په مدني ورکڑے او ختم نبوت لپاسے خپل زندگی ورکڑے سر په مدني ورکڑے سر په مدني ورکڑے داغا عقیدے لروڑو وین د زړګي ورکڑے سر په مدني ورکڑے سر په مدني ورکڑے یا جنگ د عقیدے په عقیدت کوي جنگ د عقیدے په عقیدت کوي ځان زیات نبی سرا الفت کوي ځان زیات نبی سرا الفت کوي مال جائیداد اولاد خپا غیرت پا پاک نبی ورکڑے سر پا مدنی ورکڑے سر پا مدنی ورکڑے یا نخکولی دا محبوب سلور یاران چے وہ خکولی دا محبوب سلور یاران چے وہ یو صدیق عمر علی عثمان چے وہ یو صدیق عمر علی عثمان چے وہ جنگی یا ماما دا میدانو نو گاواہی ورکڑے سر پا مدنی ورکڑے سر پا مدنی ورکڑے یا سر دا قادیانی جدا کول غواڑی سر دا قادیانی جدا کول غواڑی دا نسل دوزخ ترسول غواڑی دا نسل دوزخ ترسول غواڑی نسل یہودیانو تا داغون پا زڑگی ورکڑے سر پا مدنی ورکڑے سر پا مدنی ورکڑے یز احسان اللہ فروقی خایمہ ز احسان اللہ فروقی خایمہ دا نسلی دجال دے در توائمہ دا نسلی دجال دے در توائمہ بیا پا عدالت فیصل پشانت دا غازی ورکڑے سر پا مدنی ورکڑے سر پا مدنی ورکڑے ختم نبوت لپاسے خپل زندگی ورکڑے سر پا مدنی ورکڑے